پاکستان د واکدارانو ته ورسې چې بل زمونږه هیلپ وکړي مونږ دلته سټوډنټانو بل دا خبره چې مونږ امبیسی ته کال وکړو امبیسی زمونږ کال نه فکر کوي امبیسی د طرف یې مونږ ته دا اسان الفاظ راغلي بل تاسو میډیا ته څه ویډیو وغیره مو پوسټ کوئ په مونږ باندې پرېشر راځي نو په دې چل خو مسله نه حل کېږي. ملګرو څنګه تاسو ته پته ده چې په قرغستان کې په طالب البانو باندې کم تشدد روان دی کم ظلم روان دی په هغه کې زمونږه د علاقې د بدخیلی کم نوجوانان چې دي طالب علمان چې دي هغه هم هلته ژوند کوي هغو دغه درد نه دغه ډک پیغام مونږ ته رالیږلی دی چې ویلي چې یاره دغه هم د خپل علاقې د مشرانو د وطن د مشرانو سره شریک کړي چې زمونږه په دغې خبره باندې څه اکشن واخیستی شي. دغې رور دغه کلیپ تاسو وګورئ بیا سره خبرې کوو. ګرویل میټروپولیټن یونیورسټي کې زه یم او څنګه چې تاسو د پته راسه دوه درې ورځې مخکې د ایجپشن او د دې د لوکل خلکو منځ کې څه جګړه شوه د هغې نه باوجود بیا د دې د لوکل خلک روچت شو تقریبا پرون ماښام نه تقریبا نو دس بجو نه والا تر د سهار پنج چې بجو پورې دی د پاکستانیانو او د انډینو او بنګلادیش په حاصلو باندې ورتلو او ډیر زیات تشددی په سټوډنټ باندې کړی او د هغې سره سره فیمیل یې هم ټارګیټ کړی دی هغې باندې هم تشدد کړی دی. نو زه د دې میډیا په وساطت باندې تاسو ته دا درخواست کوم چې زمونږ دا اواز تاسو اوچت کړي او د پاکستان د واکدارانو ته ورسوي چې بل زمونږ هیلپ وکړي مونږ دلته سټوډنټانو بل دا خبره چې مونږ امبیسی ته کال وکړو امبیسی زمونږ کال نه فکر کوي امبیسی د طرف یې مونږ ته دا اسان الفاظ راغلي بل تاسو میډیا ته څه ویډیو وغیره مو پوسټ کوئ په مونږ باندې پرېشر راځي نو په دې چل خو مسله نه حل کېږي که نه. دلته د مونږ نور څوک دي دغه یو امبیسی ده چې مونږ دې ته دغه نه کوو نو مونږ به چا ته دغه کوو یو ریکوست کوو. نو پلیز زما د میډیا ته او خاص کر بیا د نوجوانانو دا خواست دی چې بل زما دا ویډیو څونه څونه تاسو شیر کولی شئ شیر کړئ چې دا د ملک واکدارانو ته ورسي. بل دي اوس په نیوز باندې چلی چې بھائی هلته کې امن دی دا دی واغ دی دلته بالکل امن نشته مونږ خپله یو روم کې ناست وو لایټونه آف دي او ډیر زیات حالات خراب دي. مونږ ته دا ویډیوګانې راځي چې بهر لوکل خلک ډیر زیات تنګول کوي وهل کوي باقاعده په فلیټونو باندې راځي سټوډنټ وخي. نو پلیز زه تاسو نه دا ریکوست کوم چې زمونږ دا ویډیو څونه شیر کولی شئ او بیا خاص کر د حکومت پاکستان نه دا مطالبه کوم چې زمونږ هیلپ وکړي زمونږ د مدد لپاره څه ناڅه اقدامات اوچت کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو ستاسو ورور یم صلاح الدین. څنګه تاسو ته پته ده که په قرغستان کې د مختلفو ملکونو طالب علمان چې دي هغه سبق وایي باقي بیا خاص کر زمونږ د پاکستان سره تعلق لرونکي هم هغه خویندې واغرونه چې دي هغه هم هلته سبق وایي تعلیم حاصلوي. څنګه تاسو ته پته ده چې د دوو درې ورځو راسو هلته په طالب علمانو باندې خاص کر په زنانو باندې هم دغه تشدد روان دی د مختلفو ملکونو خلک دی په هغو تشدد کېږي خو په هغه کې زیات تر زمونږه پښتانه د پاکستان خاص کر د انډیا د بنګلادیش د مختلف ملکونو دغه طالب علمان چې دي هغه ټارچر کېږي. تاسو ته به دغه هم معلومات وي په دې سکرین به تاسو ته ویډیوګانې هم دغه راځي چې زمونږه د بدخیری سره تعلق لرونکي دغه غرونه دي دا هم هلته تعلیم حاصلوي هغو دغه یو پیغام مونږ ته رالیږلی دی هغه چېرې مونږه د پاکستان د سفارت سره هم بار بار رابطې وکړي خو مونږ ته هغه شان ریسپانس نه ملاویږي. مونږ اوس هم په اسټرلو کې ناست یو ځان ته لایټونه بند کړي دي او زمونږه ژوند چې دی په خطر کې دی. ډېر طالب علمان چې دي د هغو سره کم فوډ فیکې چې دي هغه هم ختم شوي د خوراک بندوبست هم د هغو نه کېږي. هغو دغه خبره کوي بار بار چېرې په سوشل میډیا زمونږ دغه پیغام زمونږ دغه واکداران ته ورسي او زمونږ کم دلته مقامي سفارت چې ده هغه په دغه باندې اکشن والی او زمونږ دا مسله چې دا حل شي موږ به حفاظت د دې ځای کې نه وځو. نو زه دغه ویډیو پیغام په ذریعه باندې د خپل علاقې هم کم منتخب شوي نمایندگان چې دي هغو ته دغه پیغام ورسوم او بیا چې زمونږ کم مشران دي د ملک مشران دي کم په سپارو کې زمونږ مشران ناست دي هغو هم دغه پیغام ورکو چې د الله خاطر وکړي په دغه ماشومانو دا مسله چې ده دا زر تر زر حل کړي. د دغه رور دغه ویډیو کلیپ هم تاسو به کتلی تعلیم دپاره هلته تللی دي او په سوشل میډیا باندې دغه دغه ویډیوګانې ټایم په ټایم ورل کېږي او په هغو باندې دغه تشدد کېږي چې په هغه کې د مختلف ملکونو طالب علمان سبق وایي په هغه کې ماشومان هم دي او ماشومان هم دي یا دي دغه هم وي چې یاره په هغه کې خاص کر زمونږ پاکستاني چې دي هغه ډېر ټارچر کېږي او د هغو باندې تشدد کېږي
موږ سره هم مختلف ملګرو رابطه وکړي چې راز موږ دغه آواز چې دی د خپل وطن واکداران تور سوې موږ د سفاره سره هم د ټیم په ټیم رابطه کو خو دا هغه موږ ته هیڅ ریسپانس ناراضي بل خبره هغه دا کوي چې تاسو زموږ دغه آواز د میډیا په ترو یا د سوشل میډیا په ترو باندې زموږ واکداران تور سي زموږ د علاقې منتخب نمائندگان تور سي او هغه دغه آواز چې دی مخکې ورسي او زمونگا سفارت چی دا اغو دلتا ایک شنواری دا غرور دا بدخیل سر تعلق لرون که دا درد نا ڈک پیغامی را لے گره.